لو مو ديو دك بازار تي اخذ مو ده غلط في جولا خذ خور مور مو ده غلط في جولا كم يوم تي ما يوم لاس يا رجل جمعه بورا دي شواز يا شواز جمعه هذا جمعه بورا شوتي اه دي له وقت انا هو بده مور ده غير دول كتاب دي مور كي ده اخبل موجه ولا كتا بارا كده ده كي رئيس اخبل مور لنګه کړل په دې ډاک بازار دا د دیندار خزي بچي او تیرا تیر رحمان دا څوک دی می په اورل باندې څوک څوک چې موږ چې دې ته نه کوم کاغه دې دلې دې نو دا کړې دې خاطر نه نه امنګري کا کړل یو سر په پرو پیټه په لاس کې ولا شی ونه ونه دې یار دا خلک بوې دروغ بوې مړ دروغ بوې دروغ ولي دروغ يا بس كيني كده دروغ وي هركا قران می دی تیر سی پاری پانی پا پانی وی کدا سڑا می گوم نی وس زبد خنزیر یہ بابا او نا نا یو مو گولا گولا لا لا Так, я мать, мы не